ګران کتونکو، الف خان شیرپویم او دغه عبدالولی خان سپورتس کمپلیکس کې ما دغه کالج د سټوډنټانو سره خبرې ترې کو، بلکې د کلالیانو سره خبرې ترې کو. یقینا خو دوی ته سهولیات ورکړی شي، دوی ته ګراوندونه نشته، دوی ته هغه شانتې مواقع نشته، دوی ته کوچ نشته، دوی ته خودنه نشته. ابل او دلته کې چې کم گیم وو نو هغه کې دوی دا سټرک چې کم دی نو دوی پاوا کې ګرځي نه، اکثر په یو بل اوخي. نو دغه یو سیستم یو میخو لکه دی کې ډیر زیات ټیلنټ دی، نو دوی سره به خبره ترې کو. اخته کې زمونږ د هاکی میچ دی نن او موږ ډیر زیات خوشاله یو چې لکه حکومت زمونږ د پاره د 400 کې داسې قسمه دغه جوړ کو کمپلیکس، چې لکه مونږه جنکه راشو او خپل ټیلنټو خایو او مخکې لاړ شو. جنکه رچانه کمی نه دی چې چرته کو تاسو خیال کړی زمونږ د پاکستان لکه جنکو تعداد الکانو سره تقریبا یو شانتې زیات کیدی شي کم نه دی. نو دا ملک په مونږ خزی او سړی یعنی فیمیل او میل دواړه یو ځای په مخ کې بوزو او ان شاء الله مونږ به دا کوشش کوو چې مونږ نیشنل سطح نه انټرنیشنل سطح لپاره محنت ډیر وکړو لاړ شو. ستاسو په کالج کې داسې سټوډنټان داسې کلاړیان شته چې په نورو لوبو کې مخکې تللی شي، موقع نه ورکړی کیږي؟ او جی، داسې ډېر سټوډنټان شته دي خو هغوی ته مسئلې داسې راځي چې یو لکه ځای نه چې کوم دي د سپورټس دا ډېر لرې لرې دي، او بل په معاشره کې داسې خلک اوسېږي چې لکه هغوی ترقۍ ته څوک نه پرېږدي چې مخکې ځي، نو قسمه قسم خبرې واپس کیږي. د دې نه علاوه لکه جنکې ډېر زیات سپرس ساتلې کیږي، نو د دې وجې نه هغوی مخکې نه شي تللی. نو زه په دې ریډیو دلبر د سایډ نه هغې مور پلار ته او هغې روریانو ته خاص کر دا پیغام ورکول غواړم چې لکه جنکې الله تعالی داسې پیدا کړي دي چې لکه دوی ار سکولی شو، دوی د سړو نه په څه کې کمی نه دي، نو دوی له دې موقع ورکړی شي چې دوی مخکې لاړ شي او خپل ټیلنټ شو کړي. په دې کې د والدینو د کور والا یو ډېر کردار، ناغوی له به د یو جنې اعتماد څنګه ورکړي؟ یو والدینو له څه پکار دي؟ جی، والدین له پکار دي چې خپل لور په خپل سپورټ کوي. یو جینې اس کلم خپل عزت په خپل نشي خرابولې، او بل پاتې شو گیم. نو لکه گیم داسې سیز دی چې دې کې هیڅ قسمه سغلت نشته دی. نو مور پلار له پکار دي چې جنکې لکه خپل لوریانې په خپل په اعتماد کې مواهلي، او جنکو لم پکار دي چې مور پلار د اعتبار او د اعتماد خیال وساتي. صحیح تو وایې چې خاکی دي مخکې چرته کړی دا زمونږ نیشنل لوبه ده، دا پس ټایم دی. بس انور کم گیمونه کې ساخ؟ بیډمنټن، ټګوفر، والیبال. څنګه چې دوی خبرې وکړې کنه دغه شانتې اعتماد د جینکو کې ټیلنټ شته ستاسو په کالج کې؟ او موږ د خپل ځان نه ډېر مطمئنه یو، خو کوم چې دی نو موږ تر دې هاکي هغه نشته، ګراوند نشته. او موږ کې ماشاء الله شکر الحمدلله منټي ټیلنټډ ګرلز دي، خو چې کوم دی نو هغه ته موقع ملو شي نو هغه به هر څه کوي ان شاء الله. موقع ورته ملو شي؟ موقع کم ځای کې نه ملاویږي موقع؟ هو زه به یو دوه مچې بعضې جنکې وي چې هغې ته کور نه پرمیشن نی، او چاته چې وینو هغې ته بس کالج کې موږ ته خپله ګراوند نشته. چې لکه موږ دې کې غواړو چې موږ مخکې هم لاړ شو خپله هم لکه پریکټس هم وکړو، خو نشته ګراوند نشته. زمونږ نیشنل لوبه ده چې دې توجه ورکړي شي. جی بالکل، ولې نه. خو دین علاوه ستاسو په کالج کې داسې خیز کلاړیانې پس کې دي؟ والیبال کې دي، په بیډمنټن کې دي، ټیبل ټینس کې. چیرته پوزیشن اغستی؟ جی بالکل، ولې نه ولې نه. په تیر ایر کې چې کم دینو موږ فرست پوزیشن اغستی په والیبال کې، او اوس هم چې کم دینو ترډ پوزیشن اغستی دي په والیبال کې، او په ټیبل ټینس کې هم ترډ، او په بیډمنټن کې هم ترډ. والدینو ته څه میسج ورکوي چې هغه خپلې لوریانې داسې گیمونه ورځي لکه دلته کې؟ خو ټول لرې جنکې دي، نو څه ورته وایي؟ موږ ورته دا وایو چې هغې ته چې کم دینو پرمیشن ملو شي، ځکه چې دې ډېرې منټي ټیلنټډ ګرلز دي، دې ته چې کله موقع ملو شي نو دې بیا هر څه کولی شي. چې کله ورته مطلب پرمیشن ورته ورکولی شي او موقع ورته ورکول شي. ګرانو کتونکو، څنګه چې موږ دغه کلاړیانو سره خبرې اترې وکړې، دغه ټیم د کپټنۍ سره به خبرې اترې کوو چې دوی دې میچ ته څومره پورې تیار دي. یقینا سټکونه ورسره ډېر نوي نوي سټکونه دي، او میدان ته راوتلي پریکټس چې کوم دي خو پوره روان دي. خپل پیژنګلو کې څه وایي؟ السلام علیکم، زما نام زینب پرویز، د ډیګری کالج نه راغلی یم، د دې ټیم کیپټن یم. زموږ په دې ټیم کې ډېر ښکلي ښکلي پلیئرز شته، نېشنل پلیئرز هم پکې شته. زه خپله نېشنل پلیئر یم هوکی والا. نېشنل پلیئر یې کوم کوم ځای ته تللی؟ زه کراچۍ ته تللی یم، فیصل آباد ته پکې تللی یم. زبردست زبردست. خو تا ته مقدر کړی شي نو څه وایې په دې موقع باندې؟ د کور نه سپورټ خو پوره دی تا؟ بالکل جی، زما سپورټ زما مامو کوي، چیرمین صاحب نصر الله سر، هغه زه ډېره مننه هغه چې زما له سپورټ کوي. هغه زما چیرمین صاحب ستاسو ماما دی؟ او جی، هغه زما ماما دی. زه دغه ډېره شکریا ادا کوم، لایف باندې شکریا ادا کوم چې هغه زما سپورټ کوي. هغه زما پیرنټس نه زما پرمیشن اخلي، هغه زما هر طرف نه هغه زما سپورټ کوي.
اګرانو ګتونکو په دغه خبرو کې یقینا دا ډیره ښه خبره شوه. زموږ د پېښور بورډ چې کوم چیرمین دی نصر الله جان صاحب یقینا ډیر تکړه انسان دی په سپورټس او داسې چې سرکه پرایوټ سکولونو ته لاړ شي سرکاري سکولونو ته لاړ شي داسې مواقع ورکوي. د دې په وجه چې کوم دی زه به نصر الله جان صاحب ته وایم چې یو خو دوی له سټکونه واخلي دا ګوره قومي لوبه کوي او سټک یې چې کوم دی نو بالکل زموږ ډېر زاړه سټیکس دي موږ له نوې سټیکس پکار دي. ډیګري کالج سره سامان د سپورټس بالکل نشته موږ له ډېر ښکلي ښکلي راوړلې او نه ټریک سوټ زموږ شته موږ له ټریک سوټ هم پکار دي او میدان شته نه دي زموږ ګراوند زموږ نشته اوس ټرای کیږي زموږ ګراوند جوړیږي پکې او موږ له ګراوند ښکلي ښکلي جوړ کړي ځکه چې زموږ ګراوند نشته او موږ اوس هم داسې کلاسز نه رو باسلیو ویرازه گیم لزو زموږ صرف ته والیبال پریکټس نو د یو گیم پریکټس زموږ نشته. ها لکه اوس تا پریکټس نشته دی نه جی نه زوم پریکټس چې دونه نشل لو بدلی نو لاغې نه پس چې کم دنو پریکټس نه جی بیا ما پریکټس نه دی کړی. ها ودا سی ډیر جنه کې دی چې غوی گیم کولی شو په میدان ته نه روزي لکه ته چې کراچي پورې لاړ نو دا غو ډېر مشکلات دغه کړی جی سر خو بس ما تر خپل پیرنټس را ل پرمیشن نه کړی یی په ما باندې ٹرسٹ کوي چې زمونږ لور په صدا سے غلط کارونه کې چې مونږ بدنام کیا سنو بس غی ما ته وای چې ته زمونږ لور نه ته زمونږ زوی ته چې سکول غواړي ته اوکا ته خپل ځان کامیاب کړ. هغه جنکو ته څه میسج ورکوي چې هغه میدان ته راتلل غواړي خو د یریږي هسې یریږي کینې پلار هم ول اجازت ورکوي مور هم ول اجازت ورکوي خو په ځان بیا هم اعتماد نه هغې ته به زه صرف دونه وایم چې ګیمس دونه ګران نه یي صرف پریکټس محنت لپاره محنت اوکې چې تاسو ښکلی پلیئر جوړ شئ. زم یو عام پلیئر هم اوس زه داسې شوم پکې خو پکې کامیابه یم بس تاسو هم روغ زیدې ګیمس ته ښه ښکلی به اوکې نو اوس په تاسو میجو کې دی کې پریکټس خو به ډېرو نه وي او جی سر داسې ډېرې دي چې ما اوس بس ته کلاس نه روباسلې ما ته ما سره راشي دغه دي د سپورټس ګرلز دي ما سره نو ما هم د کلاس نه روباسلې ما سره یوم پکې د ګیم والا دي نه نشته او تاسو له داسې نورو زلو ته زینو دا ټیم د سره زی بالکل سر ای ته پرمیشن شته ځکه هم روباسلې هم دي کنه صحیح او مقابله کول شي بالکل سر دي کول شي صحیح. ها ګرانو کتونکو دغه د چیرمن صاحب خورزه چې کوم ده د کیپټن ده دوی چې کوم دی غواړي چې موږ له داسې موقع راکړي یو خو داسې موقع راکړي نو موږ مخ پوړان دتلی شو خو بهر حال دوی ته به سبا پته لګي چې د دوی وجودونه کله دړ کوي یو ګولۍ چي دوی ته به سبا پته لګي ځکه چې دلته 15 منټه لوبه او بار یو ګنټه لوبه بل د دې د بوټان چې کم دی هغه 38,000 روپۍ دي دا دوی خو په تیارو بوټانو کې راغلي دي نو هغه شانتي تیار نه دي خو دا زموږ قومي لوبه دا هغه شان توجه نشته. بهر حال دا خو ډسټرکټ سپورټس افسر چې کم دی تحسین الله صاحب او ډیپټی کمشنر صاحب دوی ته یو موقع ورکړل دا دوی په ذهن کې به قومي لوبه کینی او دا قومي لوبه بیا پرچار کوي او خو موقع ورکی نو دوی کې ډیر زیات ټیلنټ سره په کار ده چې موقع ورکی مننه.